سلامونه او نیکی هیلې د نن په ویډیو کې زه تاسو ته د دې په هکله چې تاسو څنګه کولای شئ خپل سوداګري یا تجارت پیل کړئ معلومات درکوم. د دې لپاره چې تاسو خپل تجارت پیل کړئ تر ټولو مهم او لومړنی ګام دا ده چې تاسو تصمیم ونیسئ چې خپل تجارت شروع کوئ. حتی که تاسو 100% ډاډه هم ونه اوسئ او چمتووالی هم ډیر ونه لرئ، بیا هم کوشش وکړئ چې خپل تجارت پیل کړئ، ځکه چې یو ځلې چې تاسو خپل تجارت پیل کړئ د کې تاسو ډیر زیات ارزښتناکه تجربه لاسته راوړئ چې دغه تجربه کولی شي تاسو سره مرسته وکړي چې که د تاسو دغه تجارت حتی ناکام هم که په راتلونکي کې په بل تجارت کې تاسو کولی شئ چې ډیر په ښه ډول خپل کار مخې ته ویسئ. مګر که تاسو خپل تجارت شروع نه کړئ نو تاسو هیڅکله نه پوهیږئ چې یو تجارت څنګه شروع کیږي، څنګه پیل کیږي، څنګه مخکې ځي او څوک څنګه کولی شي یو سوداګر یا تجار شي. تاسو هغه تجارت چې شروع کوئ که یو څو وخت ورسره کار وکړه او ومې لیده چې یا ورته نور علاقه نه لرئ یا هم پکې مفاد نشته، پیسې پکې نشته دي، نو تاسو کولی شئ چې یا دا تجارت پرېږدئ، یو بل کار شروع کړئ، بل تجارت شروع کړئ، په بلې مفکورې باندې کار وکړئ، او یا هم دا چې تاسو کولی شئ چې خپل همدغه مفکورې ته لږ څه تغییر ورکړئ. په انګلیسي کې دغه اصطلاح ته یا پیوټینګ وایي. زه کولی شم د دې په هکله په راتلونکي کې یو بیل درس جوړ کړم. د مثال په توګه د ما څه ملګرو دوی غوښته چې کمرې لپاره یو دسته جوړه کړي. کله چې دوی ډیر کارونه یې مخکې تللي ول، خبر شول چې دغسې کمرې لپاره دغسې یو دسته په بازار کې راغلی ده، یو امریکایي کمپني دا یې جوړ کړی او بازار ته یې عرضه کړی ده. نو ځکه چې د دوی مفکوره ډیر ښه مفکوره وه، ضرورت دغه شي ته ډیر زیات وه. دا داسې یوه دسته ده چې کله چې تاسو عکس اخلئ د تاسو لاس هم خورېږي، تاسو خپله هم کولی شئ چې په لارې روان اوسیږئ او یا هم منډې ووهئ، اما کله چې دغه دسته ولرئ نو کمره شور نه خوري او د تاسو عکسونه ډیر ښه راځي. دوی وایخیسته خپل مفکورې ته یې لږه کې پیوټ کړه، تغییر یې ورکړه او همدغسې یو دسته یې د موبایل کمرې لپاره جوړ کړه چې بازار ته یې هم عرضه کړه. ډیرو انویسټرز یا هغه څوک چې پانګونه کوي پیسې هم دوی ته ورکړلې او دوی ویشو کولی چې خپل تجارت په همدغه ډول مخکې ویسي. دویم ګام دا دی چې لطفا هماغه مفکوره، تجارتي مفکوره یا بزنس آیډیا تاسو وټاکئ چې تاسو ورسره علاقه لرئ او بازار یې پیژنئ. که تاسو وارن بفیت د نړۍ ډیر یو شتمن او مشهور پانګواله وایي چې زه هیڅکله په هغه کمپني یا هغه تجارت چې ورباندې نه پوهیږم او یا هم معلومات په هکله یې نه لرم پکې پانګونه نه کوم او خپلې پیسې پکې نه مصرفوم. تاسو هم کله چې خپل تجارت شروع کوئ کوشش وکړئ چې هماغه تجارت کې خپل پیسې، انرژي او وخت استفاده کوي چې د هغه په هکله پوهیږئ. دریم ګام دا دی چې بعد له دې نه چې تاسو هغه تجارتي مفکوره چې ورسره علاقه لرئ او بازار یې پیژنئ، مهارتونه یې لرئ وټاکه، بعد له هغه نه د بازار او مارکیټ څیړنه وکئ. دلته تاسو کولی شئ خپل پوتنشل کسټمرز او یا هم احتمالي پیرودونکي پیدا کړئ، دوی ته خپل د هغه محصول او یا هم سرویس په هکله چې تاسو غواړئ د هغه په سر تجارت وکړئ د دې په هکله معلومات ورکړئ، دوی سره وغږیږئ، وګورئ چې د هغه دوی نظر د دې په هکله څه شی ده، آیا بازار همدغه محصول یا سرویس ته ضرورت لري که نه.
که بازار همدغسې یو محصول ته یا سرویس ته ضرورت درلوده نو تاسو کولی شئ چې ډاډه شئ او ډیر زیات په اعتماد خپل تجارت شروع کړئ او که نه درلوده تاسو کولی شئ چې هم خپل هم د پیسو زیان ونه کوئ هم خپل وخت وساتئ او هم خپل انرژي او هیڅ هغه تجارت شروع ونه کوئ. زه په راتلونکي کې په دې برخه چې د بازار څیړنه په انګلیسي کې ورته feasibility study وایي د دې په هکله تاسو ته ویډیو جوړوم. د بازار د څیړنې نه وروسته تاسو کولی شئ چې خپل تجارتي پلان او یا هم بزنس پلان لیکنه شروع کړئ. تجارت کې ډیر زیات مهمه ده چې تاسو یو بزنس پلان ولرئ او دا تطبیق کړئ او د همدغه پر اساس عمل وکړئ. مخصوصا کله چې تاسو پانګوالو څنګ ته ځئ، انویسټرز یا هغه څوک نه چې پیسې غواړئ، کله چې تاسو ځئ که تاسو یو بزنس پلان ولرئ، یو تجارتي طرحه ولرئ، نو دا تاسو لپاره ډیر زیات ګټور کیدلی شي ځکه چې دا تاسو ډیر زیات مسلکي او پروفیشنل ښیي. ضروری نه ده چې د تاسو بزنس پلان ډیر اوږد وسیږي او ډیر زیات وخت ورباندې استفاده وکړئ. راتلونکي به زه د بزنس پلان په هکله دا چې تاسو څنګه کولی شئ یو تجارتي طرحه جوړ کړئ، یو ټمپلیټ سره په پښتو ژبه کې چې تاسو کولی شئ فقط هغه خانه پوري کړئ. زه به تاسو ته ویډیو جوړه کړم. بعد له دې نه چې تاسو یو تجارتي مفکوره وټاکله، د بازار څیړنه مو کړه او تجارتي پلان لیکل هم شروع کړه، بعد له هغه نه وخت رسیدلی ده چې تاسو خپل محصول او یا سرویس چې غواړئ بازار ته یې عرضه کړئ په ده باندې کار وکړئ، د ده تولیدول او جوړول شروع کړئ. که د تاسو همدغه تجارت یو محصول ده، یو پروډکټ ده، نو باید ده چې تاسو د ده په ډیزاین کار شروع کړئ، د دې په هکله برنامه جوړ کړئ، پلان جوړ کړئ چې څنګه کولی شئ چې دا جوړ کړئ، چیرته یې جوړ کړئ، چیرته به یې ساتئ، څنګه به یې بازار ته واردوئ، څوک به دا خرڅوي په بازار کې. او که تاسو یو ډیجیټل پلاتفورم یا یو سرویس جوړوئ نو د هغه پروسه لږ څه متفاوته ده. هم تاسو اړتیا لرئ چې همدغه پلاتفورم یا سرویس جوړ کړئ، پروتوټایپ یې جوړ کړئ او خپل تجارت شروع کړئ. بعد له دې نه چې خپل محصول او یا هم سرویس یا خدمت هم جوړ کړئ، ډیر زیات مهمه ده چې تاسو خپل تجارت لپاره یو ویب پاڼه یا یو ویب سایت جوړ کړئ. ډیرې مختلفه پلتفارمونه شته دي په بازار کې چې تاسو کولی شئ د ویب پاڼې جوړولو لپاره ترېنه استفاده وکړئ، لکه ویکس، ویبلی او ورډپریس. دوی هر کوم یوې چې وغواړئ کولی شئ خپل تجارت ته ترېنه ډیر یو ښه ویب سایت جوړ کړئ. بعد له دې نه چې تاسو خپل ویب سایت هم جوړ کړئ نو باید د بازار موندنه یا مارکیټینګ شروع کړئ. بازار موندنه یا مارکیټینګ د تاسو د تجارت تر ټولو مهمه او اصلي برخه ده، ځکه چې په دلته تاسو نور خپل د هغه محصول او تجارت په برخه نورو ته وایئ، غږیږئ او هغه دوی خبروئ چې بازار ته دغسې یو محصول یا دغسې یو خدمت راغلی ده. په راتلونکي به زه انشاءالله د مارکیټینګ او د بازار موندنې په هکله یو بیله ویډیو جوړه کړم. آخرینی ګام چې زه غواړم تاسو ته د دې په هکله وغږیږم د خپل ټیم پراختیا ده. که تاسو تر اوسه پورې فقط یوازې ولئ خپل تجارت کې او خپل تجارت هم کله چې پیل که وم لیده چې ډیر خلک د تاسو تجارت ته علاقه لري، تاسو ډیرې پیسې پکې لاسته راوړئ او کار ډیر زیات ده، نو کولی شئ چې نور خلک هم ځان سره شریک کړئ. زه په آینده کې د ټیم د اهمیت په هکله به هم یو ویډیو جوړه کړم، ځکه چې یو قوي او یو ښه ټیم د یو تجارت بریا لپاره ډیر زیات مهمه ده. اما فعلا همدغونه چې که تاسو یوازې یاستئ او خپل تجارت ساده او وړکوچکی غواړئ چې وساتئ نو کولی شئ چې همداسې مخکې ویسئ. اما که تاسو غواړئ چې خپل تجارت لوی کړئ او پراخه یې کړئ نو کولی شئ چې خپل ټیم کې نور خلک هم شامل کړئ چې هغه دوی کولی شي تاسو سره په مارکیټینګ کې یا هم په خرڅولو کې، بازار ته وړلو کې یا هم اداري کارونو کې مرسته وکړي. مننه ډیر زیات د تاسو نه. د ما د چینل سبسکرایب کول مه هیروئ.
خدای پامان.